د تیرې لندې میاشتې په 25مه د امریکای متحده ایالاتو ولسمشر باراک اوباما له جمهور رئیس کرزي سره په ټلیفوني اړیکه کې هغه ته د متحده ایالاتو د رسمي سفر بلنه ورکړې وه. له ارګمانۍ څخه په رالېږل شوې خبرپاڼه کې راغلي چې د جمهور رئیس کرزي په مشرۍ د هېواد د جهادي مشرانو او سیاسي شخصیتونو غونډې د متحده ایالاتونو ته د جمهور رئیس کرزي د راتلونکي سفر او د سولې په اړه په قطر کې د طالبانو د دفتر په هکله خبرې وکړې. د سرچینې په وینا په پیل کې د کرزي او د اوباما د راتلونکي لیدنې د اجنډا ټکي د غونډې ګډونوالو ته وړاندې شول او له بحث څخه وروسته مشوره وشوه چې جمهور رئیس کرزي د ملي حاکمیت او ملي ګټو په چوکاټ کې د امریکای له متحده ایالاتونو سره دغه لیدنه ترسره کړي. خبرپاڼه لیکي چې د سولې د بهیر او په قطر کې د وسوالو مخالفینو لپاره د دفتر په اړه غونډې پریکړه وکړه چې دغه بهیر د افغان حکومت او د سولې د عالی شورا تر مشرۍ لاندې پرمخ یوړل شي. سرچینه وایي چې په دې غونډه کې حضرت صبغت الله مجددي، پیر سید احمد ګیلاني، د جمهور رئیس مرستیالانو، د ملي شورا د دواړو جرګو رئیسانو او یو شمېر نورو کسانو پکې ګډون کړی وو. ټاکل شوې ده چې جمهور رئیس کرزي په راتلونکي نږدې څو ورځو کې امریکای متحده ایالاتونو ته سفر. د افغانستان مدني ټولنو یو اساسي اندېښنه دا څرګنده کړې چې کېدای شي په ملي شورا کې موجودې ځینې کړۍ په ټاکنو کې د جنګي مجرمینو د ګډون زمینه برابره کړي. یو شمېر مدني ټولنو د څلورنۍ په ورځ د ټاکنو قانون د دوه مسودو په هکله یوه غونډه جوړه کړه او په دې قانون کې د یو شمېر بدلونونو غوښتنه وکړه. د مدني ټولنې غړی اجمل بلوڅ وویل د ټاکنو په قانون کې په ټاکنو کې د جنګي مجرمینو د نه ګډون سپارښتنه شوې، خو د ده په وینا په ملي شورا کې ځینې کړۍ غواړي دغه ماده سبوتاژ کړي. د دیموکراتیکو کړنو او دیموکراسۍ د نه پلي کېدو په برخه کې یو لوی خنډ همدا کړۍ دي چې په ولسي جرګه کې دي. دوی غواړي ټول قوانین داسې جوړ کړي چې په هغه کې راتلونکی په پام کې نیول شوی وي. د ټاکنو د قانون د 9مې مادې په 4م بند کې چې د ولسمشریزو ټاکنو د نمایندۍ په هکله دی ویل شوي چې د جمهوري ریاست نومان باید د بشر ضد جنایتونه نه وي ترسره کړي. که په ولسي جرګه کې یو یا دوه کسان وي چې غواړي جنګي مجرمین په ټاکنو کې برخه واخلي، نو هغوی اقلیت دي او اقلیت هیڅکله پریکړه نشي کولای، باید اکثریت پریکړه وکړي. د مدني ټولنې یو شمېر غړي په ټاکنو کې د جنګي مجرمینو د ګډون په هکله د اندېښنې ترڅنګ د ټاکنو په قانون کې د یو شمېر بدلونونو وړاندیز هم کوي. په ټاکنو کې د ګوندونو ګډون، په ټاکنو کې د ښځو او معلولینو ګډون او د شکایتونو اورېدو په کمیسیون کې د بهرنیو ناظرینو شتون د مدني ټولنې وړاندیزونه دي چې د ټاکنو په قانون کې باید ځای ورکړی شي. د ټاکنو د قانون مسوده دا مهال په ملي شورا کې ده. هغوی به له لوستلو وروسته تایید او یا هم رد کړي. دا چې د ټاکنو په قانون کې به د مدني ټولنو غوښتنې څومره په پام کې ونیول شي دا به وروسته په ډاګه شي. د مالیې وزارت ویلي چې په خپل نوي پلان کې به د عامه پوهاوي له لارې افغان سوداګر او پانګوال دې ته وهڅوي چې خپلې شتمنۍ بیمه کړي. د مالیې وزارت ویان وحید الله توحیدي رسنیو ته وویل چې دا مهال په کابل ښار کې د بیمې 15 شرکتونه فعالیت کوي او کولای شي چې د څو میاشتو په موده کې سوداګریزې ساحې بیمه کړي. توحیدي ویلي دي چې که سوداګر او پانګوال په خپله خوښه خپلې شتمنۍ بیمه نه کړي نو دوی به پرې دغه حکم اجباري کړي. مالیې وزارت دغه هڅې وروسته له هغه پیل کړي چې جمهور رئیس کرزي د تېرې دونۍ په ورځ دغه وزارت ته دنده وسپارله چې د 3 میاشتو په موده کې ټولې سوداګریزې سیمې د بیمې تر پوښښ لاندې راولي. کرزي وروسته له هغه د بیمې مسله په جدیت سره مطرح کړه چې روانه اونۍ د کابل په منډۍ سیمه کې د اورلګېدنې له امله نږدې 600 دوکانونه وسوځېدل او مالکینو ته درانه مالي زیانونه واوښتل. شاوخوا 2 اونۍ وړاندې د کابل د ګمرک په سیمه کې د یو ځانمرګي برید له امله د میوې د اوبو جوړولو یوه فابریکه وسوځېده چې هلته هم سوداګر ډېر زیانمن شول. افغان سوداګر هم د خپلو شتمنیو بیمه کول ګټور بولي، خو د هېواد د بیمو په شرکتونو بشپړ باور نه لري. د سوداګرۍ خونې مرستیال خانجان الکوزی وایي چې دا مهال افغانستان ته واردېدونکي موټر په جبري ډول بیمه کیږي، خو د ټکر پر مهال د بیمې دولتي شرکت یو روپۍ هم نه ورکوي. خو د مالیې وزارت وایي چې د بیمې شرکتونه په معیاري ډول فعالیتونه کوي او له دې وروسته به د دوی تر جدي څارنې لاندې هم راشي. که څه هم زیاتره افغانان دا مهال د بیمې له دود سره بشپړه بلدتیا نه لري، خو د مالیې وزارت وایي چې د دوی نوی پروګرام به د هېواد د ټولو ولایتونو په سوداګرو او پانګوالو عملي کیږي. د پکتیا ولایت کروندګر د کرنې په ریاست تور پورې کوي چې له مرکز کابل ورسره شوې مرستې لا هم نه دي پرې ویشل شوي او په یاد ریاست کې پرتې دي.
د پکتیا ولایت چارواکي وایي هر وخت راغلي مرستې په کروندګرو ویشل شوې دي، خو دا ځل د کروندګرو په نوم اخیستل شوي تراکتورونه ورسره ولاړ دي او په قرارداد کې فساد شوی. تر څو چې په دې برخه کې بشپړ سپیناوی نه وي شوی، دوی د ویش په اړه هیڅ ګام نه اخلي. کروندګر زیاتوي 20 عادي تراکتورونه نږدې یو کال وړاندې د پکتیا له بوزګرانو سره د مرستې په نوم اعلان شوي، خو لا هم د کرنې په ریاست کې ولاړ او د کروندګرو لاسته د ګټې اخیستو لپاره نه دی ورغلي. د افغانستان د نشهیي توکو سره د مبارزې وزارت هر کال د پکتیا له بزګرانو سره د نشهیي توکو د نکر په بدل کې مرسته کوي چې تر ډیره په دغو پیسو ټولګټې پروژې پلي کیږي. کروندګر په یوه خوله د کرنې ریاست له چارو ناخوښ دي او وایي چې په خپل وخت ورسره شوي مرستې تر دوی نه رسوي. دوی وایي دا مهال یوه اندازه مرستې د کرنې په ریاست کې له تیر یو کال راهیسې کنګل پاتې دي. چارواکي دا مني چې د کروندګرو سره د شو مرستو په ویش کې خنډ راغلی، خو وایي د یو شمېر ستونزو له امله دغه مرستې لا هم په کروندګرو نه دي ویشل شوي. د پکتیا د کرنې رئیس نظام احمد لالی زدرنګ وایي له کروندګرو سره په اعلان شوو مرستو کې 20 عادي تراکتورونه شامل دي. دا وایي د دې تراکتورونو په قرارداد کې فساد شوی او وروسته د فساد له منځه وړلو بعد د دې تراکتورونو د ویش لړۍ پیل شي. یو شمېر مدافع وکیلان د دې ترڅنګ چې په دولتي ادارو په تیره پادلي او قضایي ارګانونو کې اداري فساد زیات بولي شکایت کوي چې د دوی د کار پر وړاندې ډېر خنډونه رامنځته شوي دي. دغه مدافع وکیلانو د سرورنۍ په ورځ د تکوین د حقوقي او مشورتي خدماتو د ارګان لخوا په جوړې شوې غونډه کې وویل چې په عدلي او قضایي ارګانونو کې د ډیر فساد موجودیت د اندېښنې وړ دی او دا ستونزه د دوی په خبره هره ورځ د ډېرېدو په حال کې ده. مدافع وکیل اجمل مانوي څرګنده کړه چې په عدلي او قضایي ارګانونو کې تورنو کسانو ته د مجرم په سترګه کتل کېږي او مدافع وکیل نشي کولی چې له تورن کس څخه د څېړنو څرنګوالی له نږدې وګوري. موظف څارنوال مکلف ده چې مدافع وکیل د څېړنو له ځای او پیل څخه خبر او هغه ته بلنه ورکړي، په داسې حال کې چې مدافع وکیل ته دا حق نه ورکول کېږي. دغه راز څارنوال دا مسؤلیت لري چې مدافع وکیل د څېړنو ټولې لړۍ نه خبر کړي، خو د مدافع وکیل دې حق ته هیڅوک ارزښت نه ورکوي. په عین حال کې د مدافع وکیلانو په دولتي ادارو کې د ډیر فساد د موجودیت له امله هم اندېښنه څرګنده کړه او ویل که چیرې په دې برخه کې جدي ګامونه پورته نشي نو په ملي نړیواله سطحه به د افغان حکومت دریځ کمزوری شي. دوی وویل چې اهلو او ژمنو کسانو ته د کار نه سپارل له فساد سره د مبارزې په برخه کې د موازي ادارو فعالیت او د مجازات او مکافاتو د سیستم نشتوالی د اداري فساد د زیاتوالي عمده لاملونه دي. خو د لوی څارنوالي مرستیال رحمت الله نظري پر عدلي او قضایي ادارو د دې مدافع وکیلانو انتقادونه نه مني او وایي چې مدافع وکیلان تر ډیره په خپله په فساد کې ښکېل دي. نظري وویل چې په عدلي او قضایي ارګانونو کې مدافع وکیلانو ته ټول هغه حقوق ورکړل شوي چې په قانون کې هغو ته په پام کې نیول شوي، خو د دوی غیر قانوني غوښتنې نه منل کېږي. له همدې امله شکایت او نیوکې کوي. دوی له خپل موکل څخه پیسې ترلاسه کوي او د دې پیسو د هضم لپاره دوی دا نیوکې کوي. پر افغان حکومت اداري فساد نیوکې ډېرې مودې راهیسې کېږي، خو په عدلي او قضایي ارګانونو کې د ډېر فساد او بډو له امله خلک بې باوري ښیي او وایي چې یوه وړه دوسیه په دې ارګانونو کې کلونه وخت او ډېرو پیسو ته اړتیا لري. قدرمنو لیدونکو دا و کورني خبرونه ورپسې بهرنیو خبرونو ته. نړۍ دا وخت خراب دی. په پاکستان کې نن د پخوانی صدراعظم بېنظیر بوټو د قتل یاد تازه کیږي. بېنظیر بوټو چې 2 ځلې د صدراعظم په توګه دنده ترسره کړې وه، 15 کاله وړاندې د 2009 میلادي کال د دسمبر په 28مه نیټه په راولپنډۍ کې په یو برید کې ووژل شوه. د هغې د قتل په جرم څوک تر اوسه نه دي نیول شوي. بوټو د پاکستان د پیپلز ګوند د مشرۍ په توګه د ټاکنو د کمپاین پر مهال وژل شوی و. د بېنظیر بوټو د قتل یاد بلاول بوټو چې د هغې او د پاکستان د اوسني ولسمشر آصف علي زرداري زوی دی، په لاړکانه کې د بوټو د کورنۍ په مقبره کې د وینا په کولو سره تازه کړي. ویل کېږي د بلاول زرداري دغه وینا به د هغه د سیاست فعالیت پیل وي. نوموړي د خپل پلار ترڅنګ د پیپلز ګوند مشر دی.
راپورټونه وایي چې د سوریې د حکومت یو پلاوی به په ماسکو کې د روسیې له چارواکو سره د هغه وړاندیز په اړه خبرې وکړي چې موخه په سوریه کې د شخړو پای ته رسول دي. د روسیې د ترتاس او رویټرز خبري اژانسونه وایي چې د سوریې د پلاوی مشرۍ د دې هېواد د بهرنیو چارو مرستیال وزیر فیصل مقداد کوي. د روسیې د بهرنیو چارو د وزیر سرګي لاروف او د سوریې د پلاوی ترمنځ د خبرو راپورټ په داسې حال کې ورکول کیږي چې ټاکل شوې ده د راتلونکي خالي په ورځ د سوریې د کړکېچ لپاره نړیوال استازی لختر ابراهیمي په ماسکو کې په خبرو کې ګډون وکړي. ابراهیمي د روانې اونۍ په پیل کې په دمشق کې د سوریې له ولسمشر بشار الاسد او نورو چارواکو سره خبرې کړې وې. د مصر د مخالفینو لویې ډلې ژمنه کړې چې د ولسمشر محمد مرسي او د مصر د نوي اساسي قانون پر ضد به چې اسلام پالو ملاتړ کړی اعتراضونو ته دوام ورکړي. د ملي نجات جبهې ویان حسین عادل غني وویل مخالفین به لاسولیزې لارې د مرسي د حکومت پر ضد اعتراض ته دوام ورکړي. نوموړي د مرسي حکومت تورن کړی چې هڅه کوي له اسلامه څخه په ګټه اخیستنې یو استبدادي دولت رامنځته کړي. غني د مرسي هغه وړاندیز رد کړی چې د ملي خبرو اترو لپاره یې کړی و او زیاته کړې ده چې دا نه ده څرګنده چې مرسي به په دې خبرو کې څومره رښتینی وي. هغه همداراز پارمستریانو غږ وکړ چې د جنوري په 25مه د انقلاب دوهمه کلیزه ده د نوي اساسي قانون پر ضد اعتراضونه وکړي. د مصر ولسمشر محمد مرسي پرون د ورځې په سر کې دغه نوی اساسي قانون چې په سلو کې نږدې 4 رایه ورکوونکو پکې ټول پوښتنه کړې وه رایه ورکړه توشیح کړه. د متحده عربي اماراتو امنیتي ځواکونه وایي چې د اماراتو او سعودي عربستان د وګړو یوه شبکه یې نیولې چې د خلیج په دې دوو هیوادونو او نورو ځایونو کې د بریدونو پلان جوړ کړی و. دا خبر پرون د متحده عربي اماراتو د دولتي خبري اژانس په یوه اعلامیه کې خپور شوی دی. اعلامیه وایي چې شکمنو کسانو د تروریستي بریدونو لپاره وسایل او مواد وارد کړي وو او دا کسان له القاعدې سره د یوې تړلې ډلې غړي وو. دا نه ده څرګنده چې څه وخت دا شکمن کسان نیول شوي دي. په متحده عربي اماراتو کې چې د تیلو له سترو صادروونکو او د امریکا متحده ایالاتونو له نږدې ملګرو څخه شمیرل کیږي تر اوسه د القاعدې شبکې لخوا تروریستي بریدونه پرې نه دي شوي. خو په متحده عربي اماراتو کې چارواکو د روان کال په پیل کې هم د داسې کسانو د نیولو خبر ورکړی و چې د دوی په وینا د حکومت د نسکورولو پلان یې جوړ کړی و. او په تلو کې هم د امریکا متحده ایالاتو د مالیې وزارت خبرداری ورکړی چې متحده ایالات په راتلونکې اونۍ دسمبر په 1 د پورونو د تریلیون هغه ټاکلی حد ته ورسیږي چې کانګرس تصویب کړی و. د مالیې وزیر تیموتی کینټر د کانګرس غړیو ته په استولي لیک کې ویلي چې وزارت یې ځانګړو اقداماتو ته چمتووالی نیسي ترڅو د 200 میلیارده بودیجه تضمین کړي چې حکومت وکولی شي د دیوالي کېدو د مخنیوي لپاره تر 2 میاشتو پورې خپل لګښتونه تامین کړي. ولسمشر باراک اوباما له وخته مخکې په هوای کې رخصتي پای ته رسولې او بیرته واشنګټن ته ستون شوی دی. اوباما په دې اړه چې متحده ایالاتونه په څه ډول وکولی شي د مالي سقوط مخه ونیسي خبرې اترې له سر